هیڅوک د بیازلې پر افغانستان د یرغل فکر نه کوي. د اسلامي امارت لوړپوړي غړي یعنی سقاني خوست کې د لسیزو جګړو پاتې شوو نظامي وسایلو او تجهیزاتو په یو نندارتون کې د وینا پر مهال ویلي چې افغانان هیڅکله چاته نه دي تسلیم شوي او هیڅوک د بیازلې پر افغانستان د یرغل فکر نه کوي. تاسو وینئ د روسي اشغال تانګ تاسو مخې ته ولاړ دی، د انګریزي اشغال پاتې شونی توپ هلته ولاړ دی، او د امریکایي اشغال تانګ هم دلته شته. چې لوی هدف په دې کې دې دی دغه دی چې او هغه خلک چې په دې وطن یې تیری کړی وی هغوی هم په دې پوه شي چې پخوا هم دلته زموږ سره څه شی و، بیا په آینده کې داسې جرأت ونه کړي. حقانی خلق زغم تر و بلل د نوموړي په خبره چې اختلافات به وي خو د ارزښتونو ساتلو لپاره باید په ګډه کار وشي. انس حقانی د هیواد آبادۍ او پرمختګ لپاره د همکاریو او قومونو د یووالي غوښتنه وکړه. اوس یوه بله مرحله ده، د عقب د ورورولۍ د اخوت او د وطن جوړونې موږ ټوله نړۍ ته د تعامل غېږه ورکړه. حتی هغو سره مو هم د دښمنۍ د فصل پای اعلان کړ چې پر موږ یرغل کړ وکړ. د دې خلکو کرامت ته یې درناوی ونه کړ او ډېرې سپېڅلې وینې یې توی کړې. نو خپلو خلکو سره خو باید په زړه کې هم بده خبره ونه لرو. نور د دې وطن د جوړولو وخت دی، د زړونو د ګنډلو مرحله ده، او تر دې وروسته باید لکه نور پرمختللي ملتونو د ژوند اسانتیاوې ولرو. په هیواد کې د دریو ماتو شویو امپراتوریو دا پاتې شوني نظامي تجهیزات داسې مهال خوست کې نندارې ته وړاندې کیږي چې د اګست 1 له هیواده د وروستي امریکایي سرتیري د وتلو له ورځې سره برابره وه. د چارواکو په خبره له یادکار یې موخه د خپلو راتلونکو نسلونو ته د تیرو اتلانو کارنامې وریادول او د هر تیري پر وړاندې د مبارزې هوډ پیاوړی کول وو.